Hello viewers, راځي چې زده کړو د انګلیش ورډز مینینګ پښتو کې. ویورز چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ وګورئ. ورډز دی زموږ سره ډرایو. ډرایو مونږه چلولو ته وایو. ډرایو بیګن. بیګن مینز شروع کول، شروع کیدل. هولډ. هولډ مینز نیول، هولڈ. بٹ. بٹ معنی دا خو. بیٹر. بیٹر معنی دا خا. بائنڈ. بائنڈ مینز تڑل. بلڈ. بلڈ مینز وینا. بریک مینز ماتول. چوز مینز غورا کڑا. ورڈ دے پار. پار مینز لپارا. سائڈ. سائڈ مینز اڑخ یا طرف. وائڈ مینز پراخا. ویورز چینل سبسکرائب کرے، لائک کرے اور ویڈیو شیئر کرے. تھینکس فار واچنگ. کتاسو فیسبوک پیج باندھے زموں ویڈیو گورے نو فیسبوک پیج لنک ڈسکرپشن کے موجود دے.